اسلام علیکم مینوالو امید لرم تاسو په ټول ټیک ټاک خوشاله بای د جود فیسبوک مزو کې بای چرته چې می خا د باد او بریالي اوسې مینوالو نن موږ حاضر یو په یو نوې ویلا کې تاسو سره دا وخت منګه ولاړیو په دیر بیبی وړ کې د دیر بیبی وړ خایست تاسو ته خایو ښکلا تاسو ته خایو په دیر بیبی وړ کې موږ راغلیو داود خوا ته زموږ ملګری دی او دا چې کومه ایریا ده دا بالکل خاص د داود دلی خپل علاقه ده او دا ونې چې کومې تاسو ته ښکاري دا ټولې د غوزانو ونې دي دا ټولې د غوزانو ونې دي او دا د زموږ چې کوم ملګری داود د هغې خپلې دي صحیح ده ډېر ښکلی موسم دی پکې یو ښایسته شینکي او یخ موسم د ګرمۍ په موسم کې یخ موسم دی نو ډېر ښایسته موسم دی مخکې تاسو تب کې نور چې کومې ښکلاګانې راځي هغه هم دته ښیو اوبه چې کومې دلته کې بهېږي ښایسته خوږې اوبه نو هغه هم دته پکې ښیو زموږ سره اوسئ دا ملګرو روان یو بیبی وړ کې دا بیبی وړ ښکلا تاسو ته ښیو چې کوم قدرتي جنګلات دي هغه تاسو ته ښیو دا تاسو وینئ زموږ ملګري مخکې روان دي زه پسې د ټولو نه وروسته کې یم دومره یقین وکړه داسې ښایسته خوشبو پکې ده د دې بوټو خپله یوه قدرتي خوشبوی نه هغه ډېره خوندوره خوشبو ده دې ځای کې بل یو د اوبو یو غټ تالاب دی غم تاسو ته ښیو مخکې را روان دی داود وایي چې دې ځای کې مخکې یو ښایسته غټ تالاب دی نو هغه هم تاسو ته ښیو موږ سره اوسئ چېرته ځئ مو ملګرو څنګه چې تاسو ته مونږ مخکې ویل چې یاره مونږ ځو یو دلته کې یو ښایسته تالاب دی دا اوس دلته کې دا پاڼې ماڼې پرې راژېدلي دغه له وجې نه لږ ګنده شوی دی او د دې نوم دی جبې ډن چې کوم دی دا دی د خپلو پټو مټو دپاره هم په کار راولي او سویمنګ پول هم دی یو قسم د سویمنګ پول دی اوس خو لږ ګنده شوی د پاڼو د وجې نه نورې بوخې پاکې دي خو د پاڼو د وجې نه لږ څه نه څه ګنده دی ډېر ښایسته ځای کې دی او یقین وکړه چې ټول ګډ چاپیر دي بوټي دي یو ښایسته ماحول دی موږ سره اوسئ مخکې هم دته ښیو دا موږ روان یو د سور دپاره هالند کې روډ شته دی ښه مزیدار روډ شته دی په دې ځای کې
په دا منګه سه انجویمنت کو په دې شنو بوټو کې په دې کولاګانو کې دا و تمویل چې را مونږ ګرځو په دې علاقه باندې نو هغه وې زی چیزو او ګرځو چکر دل درکو نو ماشومان لګری ا بزی مزه هم سره یو ماشوم هغه تکی لګی دا هغه کې غواګانی سره دی دادی دا غواګانی دا کوي دا هغه ځنګلات دي کوم چې مینوالو سرنګ چې تاسو ته پته ده چې د پاکستان په نورو علاقو کې لونه هم او ترشل هم شوي دي دا وخت هم په دیر کې چې کوم دی لا غنم ولاړ دي او لا شنه دي اوس هم پکې کم سے کم اوس هم پکې کم سے کم درې څلور یا پنځه ورځې شته دی نو دومره یخه علاقه ده چې په غونډ پاکستان کې ترشلو پورې هر څه شوي خو لا دلته کې پاتې دي پاتې دي نو ډېره ښایسته علاقه ده دسې ته ویزټ وکړئ راشئ چکر ولګوئ دا علاقې وګورئ اکسپلور کوئ خلک ځي بار ملکونو ته سویزرلینډ ته داسې چې کوم یوروپي ممالک دي هغې ته ځي خو د خپل ملک کلا یې نه دلدلی نو راشئ د خپل ملک کلا وینئ او چې کوم د پاکستان ایس دی هغه دنیا ته وښایو د غره په سر کې بیا د ټماټرو کر دا هم شوی دی خلک یې معلومیږي دا چې ډیر زیات محنت کشه دی او زمیندار خلک دی ځکه چې په دومره مشکل ځای کې ټماټر د ښکلي دي کرلي دي نو یقینا چې د داد مستحق دي چې په دې ځای کې د ټماټرو کارو کیله کړې ده دا هلکه احسان صاحب داسې ښکلا چرته دل دی تاسو ماشاءالله یخ علاقه ده صحیح ده په دې ګرمه ګرمۍ کې چې په کراچۍ په سن کې خلک دیس پوزلې راغلي صحیح ده دلته موږ ماشاءالله داسې پلکو نه چې د ګرمۍ څه دغه نشته په دې جون جولای کې خیره سه دلته ښه موسم دی په دې غرونو باندې اوس هم واورې ښکاري ډېر ښکلی موسم دی ملګرو دا تاسو له ما د بیبیوړ چکر درکړو څنګه چللی بیبیوړ هم خوښ شو که نه ماشاءالله څه نه شو ویلی ډېره ښکلې علاقه ده او خلکو ته مې دغه دی صحیح ده چې راشئ یو ځل چکر راولګوئ د علاقې مزه والی ډېره مزه یې وکړه چکر ملګرو امید لرو چې ستاسو چې کوم زموږ دا ویلاګو خوښ شوی به مې دا و ډېر بیبیوړ د راروان ویلاګو پورې موږ ته راکړئ اجازت د الله په امان.